thanks, Raul, chikam di aga dera khatarnak shi. Dekha chiz tool oraz da soch kom chiz zama roja reza khonan karna sham kori. Dekha zi waqai nishan na kori. Zi bia waqai chiz da yam chiz zama roja da masra bilkul bahas ma kawa wa zama ba mazak kharab chiz zama gusa sham. Dekha zi waqai chiz gusa sham. Zama ba khayal chiz da ziyad zihni ya nafsiyati amal de. چ هغه نه مونږ کېږي کو هغه نفسیاتي عمل کې مونږ مسلسل خپل ځان ته دا یادوو چې زما ګورې صبر بالکل نشته مونږ خپله صبر خبرې کوو خو مونږ کې صبر بالکل نشته ځکه چې تاسو یو وړه خبره چې زه غواړم چې نن په هغې هم خبر وکړو چې په کور کې په دې روژې لږ وخت چې مونږ سره وي روژه ماتې کې په خصوصي توګه زمونږ صبر لږ پرېږدي لکه تاسو ته مې پته ده چې په روژه کې څوک سکه خو نشي کولی نو که لږ څه خراب جوړ شوي پخ شوي نو مونږ په کور والا باندې مواز روچتو مونږ په خویندو میندو باندې مالګه ډېره شوې ده یا کمه شوې ده یا چینی کمه شوې ده یا غوړ نو بخل دا دومره غټه خبره نه ده زیاتېدل او کمېدل راځي ځکه چې هغه ټوله ورځ بنده کارونه هم کوي ورسره بچي هم سنبالي ورسره کارونه هم کوي نو یو شی کم زیات شو روزه کې پر د نارینه ذات لپاره په خپل ځای باندې هغه نارینه ذات لپاره کوم چې په روزي په خپل او په دې سود ور کې د مزدوري کار کوي جی د مزدوري کار کوي کار کوي کار نو تاسو سره کار کوي او په خپل ځای باندې او کله په بل اړخ ته موږ نارینه د زنانو او کار ته وګورو هغه چې په کچن کې کوم کار کوي د لکی او دا شان د سود هغه پرې ته چې کوم کې دی سي ایت دا لګیږي په ځان دی خبره ده هغه زموږ خوند وي چې یاد کوم خوند نه دی سوم چې دا په دې دغه کې اخلي په دې کې په دې کې چې موږ بیا نه د خپل په څیر موږ چې ربا دې کې مالګه یا کمره نه یا مالګه زیاته را نه داسې څه ځان شو به کوم خپل خبره تاسو ولې چې خو نه ورو موږ نه ځان نه دغه شته په ځان څه خبرې وکړو نه یو څو غاځي چې دا موږ نه بازار څه کوو راو خو خیر انسان نو غوښتي او په دې ګرمه کې